چونکه زما انټرنیټ کمزورې دی او قطع کیږي، نو زه به لنډه خپله خبره راټوله کما. د فیض امید د چارجشیټ کېدو نه وروسته نن چې کومه اس پی آر پریس ریلیز جاری کړی دی، نو د هغې چارجشیټ کېدو نه وروسته به د فیض امید چې کوم معاملات روان دي، نو ستاسو څه خیال دی چې دې کې به خان صاحب هم راګیر شي که نه؟ د فیض امید فیلډ جنرال کورټ مارشل چې په فوج کې د سنګین نویت د بېضابطګو یا جرایمو حوالې سره کورټ چلیږي یا کورټ مارشل کېږي، نو دا د نیکسټ لیول یا د آخري لیول کورټ مارشل وي او په دې کې سنګینه سزا کېږي. پینشن ختمېدل، د ملازمت چې کوم مراعات و هغه واپس اخیستل، د پینشن چې کوم مراعات دي، د سټارز واپس کول، د رینک ډی رینک کول یا رینکونه بیخي اخیستل برخاست کول، په دې کیس کې په داسې صورتونو کې چې سنګین بغاوت و په اداره دا ډېر غټ مشکل جوړ دی یار، انټرنیټ ته لاس پسوي. ښه، بس زما پوښتنه دا ده چې تاسو څه ګڼئ چې د فیض امید حوالې سره کومه معامله ده، نو عمران خان صاحب خلاف به کورټ مارشل یا مارشل قانون لاندې به مقدمه وچلیږي که نه؟ دا معامله به د خان صاحب حده پورې وغځېږي که نه؟ د فیض امید حوالې سره د کرپشن یوه مقدمه ده، هغه په اختیاراتو ناجایز استعمال دی یا د خپلې عهدې غلط استعمال دی، نو هغې کې شاید د فیض امید نه لاندې خلک راګیر شي، شاید ماتحت افسران یا ماتحت عمله راګیره شي. البته کم سیاسي د نهم می کیسونه چې دي، نو په هغې کې ښکاره خبره ده چې کله په دغه کې د فیض امید باندې فردي جرم چارجشیټ او یا سزا ورته کیږي، نو دا ښکاره خبره ده چې د فیض امید نه به جنرال فیض امید نه به بره کسان راګیریږي او بره ایس آی چې کوم ده، نو دا لیټرلی د پرایم منسټر ماتحت وي، د وزیر اعظم ماتحت وي، د دې آفیسر د وزیر اعظم په دسخط باندې راځي او د وزیر اعظم په دسخط باندې ځي. دا یو انډیپینډنټ اداره ګڼلی شي قانوني آئینی طور، عملا هر څنګه چې وي قانوني آئینی طور دا د پرایم منسټر ماتحت ګڼلی شي زما چې څومره معلومات دي. نو که به طور ایس آی چیف په ده باندې سیاسي نویت مقدمات وړاندیزي ثابتېږي ورباندې سزا ورته کیږي، نو بیا به خامخا د دغې کیسونو دایره ښاغلي عمران خان صاحب اړخ ته وسیع کیږي یا ښاغلي عمران خان صاحب به هم په دغه کې ګیریږي، یوازې به فیض امید نه پاتې کیږي. ځکه چې که نه هم مئی کې څه واقعات شوي دي یا سازش شوی دی واقعي یا په سیاست کې د مداخلت کړی دی یا د خلکو لایف یې انډینجر کړی دی، خلکو ژوند یې په خطر کې اچولی دی. نن ما چې کتا ایس پی آر په ټویټ کې کوم جزئیات چې مخې ته راتله په هغې کې دا هم خبرې وي، نو ظاهر خبره ده چې دا بیا یو فرد د یو فرد معامله نشي کېدی، دا به یو کارټیل یا یو ګروپ کم از کم د درې څلور پنځه یا ته به ووایي چې ما د چا په اډرس باندې دا کارونه کړي دي یا د چا په اډوایس باندې مې کړي دي یا د چا د نوټیفیکیشن یا د چا د وینا مطابق مې کړي دي، د چا د خواهش مطابق مې کړي دي. او کله چې نوټیفیکیشن او اډر یې دا د بره نه راځي، نو دې به ښکاره خبره ده چې دا لړۍ به د هغه وخت پرایم منسټر اړخ ته غځېږي یا دا پړی به د پرایم منسټر اړخ ته غځېږي. او که غځېږي نو شاید دا چې دا زما خواهش نه دی او نه زما معلومات دي، هسې یوه اندازه ده. سردار اسد خان شینواری صاحب او نو اسد خان شینواری صاحب دا زما خپل چې لږ ډېر طالب علمانه غوندې رایې ده چې سیاسي کیسونه که جنرال فیض سزا کیږي، نو بیا به ښاغلی عمران خان صاحب هم د کورټ مارشل د چړې لاندې راځي. ساجد احمد شینواری صاحب همدغومره مې ویل غوښته، باقي پوښتنه تاسو ته پرېږدمه. محب ګل وایي چې اواز سلو دی، البته ساجد احمد شینواری ورته ویلي چې دلته خو اواز صحیح دی. په عمران کې خلاف کمپنی کې آخري واردات ہے، یہ عمران کے خلاف مرسویل ہوئی، یہ عمران کے خلاف کمپنی کی آخری واردات ہے. کمپنی نے دسمورت دے پاکستان ٹوبیکو کمپنی لیمیٹڈ کا نام ویلز سگریٹ والا یا لیور بردر والا کمپنی یا فیکٹری رجسٹر ہوئی، نو زنب ہوئے گا اتفاق فونڈری کمپنی دے ہوا، نو شاید ستاسو مراد سا دے اوز پدی نیم پوئے مرسویل. خدا رہ تو ہے چھے ستاسو پر خیال خاغلی خان صاحب خلاف کورٹ مارشل کېدی شي که نه؟ خان صاحب کورٹ مارشل کېدی شي که نه؟ مړه خو دا هر شی سره زړه مه خوره، ویزې غم ځانله کوه او وزه د جهنم نه په وخه چې بچو له دوه وخته رزق وکړي. نو بچي پیر زما نشته، بس داسې
سردار اسد خان شینواری سے ہو او وز پیر حال په سیاست کې پتی و مو سه پوری پالمی سیاست کې نن قومي سیاست کې مجبوری چې دا پښتنه دیو بل نو کوچ ستاسو په خیال د فیض امید نو ورستا دا لړۍ چې کوم دا نو دا خان سے بڑخت غزی دی شي کنه شي غزی دی نو دا می اجزانه غوندې پښتنه او په دغه راته وګګي البته نو پویګم چې دا وخت می خلک ګوري کنه ګوري خو دومره راته اندازه کیږي چې او کته کېګم با یوسف زیر هغه کور ودان او سردار اسد خان شینواری پاکستان ټو بی پوکم لیمیټډ اسنبل کې بل ویګه هپ نو نن راغې په ترانسمیشن کې کور ودان چې راغې خو خوشحالی خبره ده شاید مصروف وي او خرج خپل کار کې بنده مصروف وي زما په شان سړی پاره ټول ورځ نه چی فیسبوک نو ټویټر ری او سیاست ته خبرونه ګوري او اوري او ټلویزیون نو دا پیسې قطارې بس انټرنیټ قطع وصل کیږي او ملګری هم مړه را دي شي چړې لاندې ما ته لې څه خیر راځي دا ملک دیو دی مشه بالکل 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 دا ته ټیک وي ساجد احمد شینواری صاحب چونکه انټرنیټ ډیر زیات کمزور دی نو زه بیا بس خپل خبره را غونډه کوم ستاسو په خدای پامانی وکم پتلو تلو کې دغه چې ملګری پی ټی آی والا ملګری مینشن کوي چې هغه سوی چې آیا خان صاحب وړخته به دا وغځي که ونه غځېږي دا معاملات خان صاحب به هم ملیټری کورټ ته مخامخ کیږي که نه یا کورټ مارشل خو د خان صاحب برای راست به نه کیږي کورټ مارشل خو د فوجي زما په خیال سره کیږي البته د پوځ سره تړلي معاملاتو کې د سیویلین مقدماتو نظیر یا مثالونه ښاغلي خان صاحب په خپل دوري حکومت کې قائم کړي دي او ماضي کې هم واسط دورانی ته ملیټری لیفټنټ جنرل و هغه هم د ایس آی چیف و سزا ورته شوې ده سپای کرونیکلز هغه د انډیا د یو ایس آی چیف سره کتاب لیکلی او هغه باندې دا تور دی چې رازونه افشا کړي دي او بل جاوید اقبال نومي یو فوجي افسر باندې کیس شوی او دغسې د ایوب خان په وخت کې په 1958 کې د ایوب خان د راتګ سره سم مخکې وروسته په هغه باندې دا تور چې په سیاست کې مداخله کړې ده نو هغلته ماضي کې هم داسې نظرونه شته اوس ریسنټلي باجوه صاحب 2019 کې یو کس ته عمر قید سزا ورکړې وه د دې سنګین نویت جرایمو په سلسله کې چې رازونه یې سایې ته ورکړي دي هغه کوم بل افسر و فکر کوم رضوان او بیا ډرم اوټ کېدل د ملیټری کې وي او یا فورسز کې ډرم اوټ کېږي خاموشۍ سره مطلب معامله د پنځ خو سزا عملاً میلاو شي او په کاغذونو کې سیزونه ډېر ښکاره یا خلکو ته مخامخ نه کړی شي هغه بیا یو د حکمت لاندې یا د فورسز د ډسپلن خبرې چې کله کېږي نو هغه بیا ویلی شي چې په فورسز کې ظاهره نه ده چې هر وخت د ابلاغ وشي د سزاګانو یا د جرایمو ډېر پردې خلکو ته پاش شي خو بعضې خلک بس سرمونیلی ډرم اوټ کړی شي او په طریقه باندې ویستل شي او دنده دنده دغه خلاف معاملات وشي یعنی سرویس نه د پروموشن نه محروم شي معاملاتو نه محروم شي نو دغه یو انشاءالله عمران خان بچې ګني او سات بی دو او چار اور بی جائیں گے صلاح الدین بارک صاحب ستاسو خپل خیال دی سلامونه او احترامات قبول که تنها خان ډېر زیاته مننه ساجد احمد شینواری صاحب سیګنل دی خراب دی او بیخي سم خراب دی نو زه به زر تر زره چې دا ځل قطع کیږي نو ما به فینش والا بچن والي البته دې دوران کې که زه پوښتنه وکړمه چې ستاسو څه خیال دی خان صاحب ته دغه چاړه خان صاحب دغه چړې لاندې راتلی شي که نه شي راتلی نو دغه راته تاسو وایئ ځینې ملګري به روینم خو البته تعداد شمېر راته نه ښکاري تنها خان کمنټ راغی کور ته ودان خوشحاله شوم او فضل وهاب شاکر مې ډېر ورځې بعد نه خو لکه شپږاته ورځې بعد مې ولید او خوشحاله شوم کور ودان خپل کار کې دې مصروف اوسېږي ښه ده چې بنده ځان ته رزق دیاړي مزدوري چکر رواني نو دا د خوشحالۍ خبره ده سیګنل چونکې کمزورې دی یو ملګري شاید میچونه میچ وی ګنې روان دي ما ته فریضات چې کوي غلام می فریضات لیکلو چې بابر په صفر او صبح بابر اعظم ما ته البته د کرکټ باره کې کوم معلومات نشته فی الحال اپډیټډ نیمز په لوی ایونټس کې دلچسپي یالم په غټو ایونټونو کې عالمي سیاست کې یا عالمي کپونو کې یا عالمي لیول چې کوم معاملات کې کرکټونو په هغه کې دلچسپي یالم او سی با هم سیریزونو کې زما دلچسپي شاید اوس هم پانی پشان نه ساقی بلم ډیره زیاته مننه سلامونه دی وعلیکم سلام فصل د خدای خیمه تخپل لوایا کور دې ودان چې رانه کمنټ وکړه وخت راوښته سلامونه ته بیا وعلیکم سلام او تا پښتنه کړی ده وہ کتاب والی کی ہو گئی تھی مگر پھر سے دوبارہ ان کی مراد اور پینشن دوبارہ واپس مل گئی یہ بات یہ رکنی والی نہیں باج وغیرہ بھی اس دائرے میں آئیں گے عامر سہیل نے پکارا چھ قانون و دوائن لان دی جس کو کم چار جرم کھڑے دے پکارا چھ راشد چڑھے لان دی مگر اور ہر سڑے دا قانون و دائن سر سم یعنی دانے چھ تمیز پکے اکڑا چھ دا غٹ پہ دا ہائی اپ تے دا آفشل دے د د سره بدنامی کیږي د سره نیکنامی کیږي د دینه بالاتر پکار د انصاف وشي او چاچه سیاستونو کې غیر عینی مداخله کړې دي او سیاست شرمول دی یا قامی مفادات ته زجر سوال قانون په اړه په تدخل کو مفادات ته زما او ستا مفادات ته
او یا معیشت یا ډیر ریل کړی دی یا جمهوریت یا ډیر ریل کړی دی نو پکار ده چې ایون که څوک په دنیا کې نمشته نو اصولا خو پکار ده چې هغه مقدمې راوسپړل شي او یو منطقي انجام ته ورسول شي چې په راتلونکي وخت کې خلک عبرت واخلي په سیاستونو کې خلک هغه خلک ګوتې ونه وایي کوم خلکو له چې ګوتې وال نه دي پکار کومو خلکو له چې زما غوندې ګوتې وال پکار دي نو په خیر به یې وهي ګوتې نو زما امر شوی له خپل دغه خیال دی باقي تاسو بهتره پوهېږئ تاسو په سیاست باندې نظرې او لوستې خلک یې زه چونکې نه پوهېږم سجید احمد شینواري نو زه به دغه عاجزانه ثاقب عالم صاحب بزاره چې جنرال فیض خلاف چې کوم کیسز روان دي یو پکې د کرپشن کیس دی ټاپ سیټي والا خو نور کیسونه بیا داسې دي چې هغه د سنگین نوعیت دي کرپشن خدا چې هغه نه به لاندې خلک راګیر شي مطلب دغه سب آرډینیټس کاروایی کړي د فایلونه اوچت کړي دي پیسې چا نه اخیستې دي دغه ورور دی نه چې فهمي ده هغه په چکوال کې ډېر لوی اساسې پیدا کړي دي لوی سرمایه پیدا کړي ده پټواریان یې 5000 بړتي کړي دي په هغې کې پیسې اخیستې دي انتقال چې پکې ده نو بس دنه به اجازه ده اخیستل د نجف حمید نه فیض حمید صاحب ورور ده ویلی شي مبینه ته رپورټ کړي او ده به که ځمکه به یې خوښه شوه نو خپله به یې اخیسته او که خوښه به یې نه وو نو بیا به اجازه درکړه چې انتقال یې وشي او د لینډ ریوینیو چې کوم ډیجیټلایزیشن هغه شاته کړی وو هغه رول به یې کړی وو دوباره د پټواري پخوانی نظام پنجاب کې بحال کړی ویلی شي مبینه ته دا زما داسې سي اخوا دیخوا هلته نه دلته نه هیر صاحب په بنیادي اخباري خبرونه دا دي یا باخبره خلک دا وایي چې د ډېر لوی کرپشن کړی نه د فیض حمید ورور د فیض حمید په سر باندې نایب تحصیلدار یا پټواري او بیا نایب تحصیلدار او نایب تحصیلدار لطیفوال کې لوی حویلیانې جوړې کړې دي ریاګرونه پیدا کړې دي پیسې پیدا کړې دي نو ظاهره خبره ده یو نایب تحصیلدار دومره چرته پیدا کولی شي یو پټواري دومره ټیک د کرپ په وي او کرپشن خلک کوي خو لکه ده چې کوم لیول مال پیدا کړی دی نو داسې بریښي داسې ښکاري داسې آثار او شواهد شته چې د ښاغلي فیض حمید صاحب د عهدې نه د نعتې نه استفاده کړې ده دا یو خبره ده نو دا یو خبره کیږي او بل دا چې فیض حمید باندې نن هم یا والی سره د سازش الزامات دي په سیاست کې باقاعده براه راست مداخله کړله خلکو ژوند یې انډینجر کړی دی نو زما موقف یا زما خپله تعبیرمانه رایه دا ده چې که د کرپشن کیس کې ده ته سزا کیږي نو شاید دته نه ماتحت خلک هغې ته هم سزا وشي یعنی ماتحت د چې لاندې د په حکم باندې پایلونه خوا دې خوا کړي څوک اغوا کړي څوک تختولي څوک ربړولي چا نه پیسې اخیستې یا غیر قانوني د چا کار ودرولی وغیره وغیره د ده په حکم باندې خو کله چې د سیاست کې د مداخلې خبره کیږي نو ظاهره خبره ده دی به خپل موقف خو بیا وایي چې ما د بره خلکو په وینا باندې کول بره خلک نو د آی اس آی چیف چې کوم دی نو دا کاغذ باندې بهر حال پرایم منسٹر ته جواب دی دی دا وزیر اعظم ته جواب دی دی دا اپوائنمنٹ هم پرایم منسٹر کوي او د ډسمیسل هم په کاغذ باندې اینی وی اپروول او بیا د ریموول چې کوم دی نو دا دواړه پرایم منسٹر کوي عملاً دا ګڼل کیږي قانوناً دا ګڼل کیږي عملاً څنګه دي نو په هغه کې به زه څه ووایم او هغه شاید دغسې نه وي خو زه دغه خبره کوم چې هغه د کاغذ د سر خبرې یا شاید ما غلط لوستي تاسو کوزه کی وجه خان سے بنے ورنا ان کے بہت سے جنے بہت بنا شخا ساجا سجاد خان نو داد چے بس سرکار دے نو سو کی دلان دے سر کی لاتی سو کی بنا سر کی لاندی راجی نو بس دے وقت سر کی دلان دے سر کی وکلا چے بیا او ہا کمیشم داسی کی نو یاز خان سے معاملے کی دانہ بلکہ تاس مازی کی مگر خلکو پاناما کے سلور نیم سو کسان مگر یو کس ویچ ہانٹنگ وشو سازش مازش جوڑ جو لو تماشا جوڑ شو بٹو کیس کی تاسو گوری نو دا خو وی داسې بس انفارچونیټلی نور اسلام صاحب ډېره زیاته مننه بیض حمید عمران خان آپس میں لازمی کی دا خو اٹومیټیکلی لکه تکنیکی حساب سره مې سیاسي کیسونو کې چې دی به ویلی شي چې په نور صاحب دا او زما ته د برن حکم و یا څنګه چې نور اسلام ویل نور اسلام یا بخښنه غواړم څنګه چې ده وفرمایل نو دا خو فطري خبره ده سیاسي کیسونو باره کې دی ویلی شي چې ما ته د برن حکم و رانا ثناء الله باندې و چې کیسونه خاغلی خان صاحب ته خواهش باندې چې ویلي بشر میمن وی چې ماته وی چې خواجه آصف خودی خلکو خلاف مقدمه وکړه د ټریزن د های ټریزن یا دغه سنگین بغاوت مقدمه ور باندې وکړه خلک دننه کا خلک تار چر کا دا مختلفې خبرې به دام وي چې را چې زمید ته باقی در انا سن الله په جیل کې کومره باندې خولې و چې هغه په تکلیف کې اچولې و دا خبرې کی کنه لکه اوس ثبوتونه نو ثبوت خیرداري خبرې نه خود قراینو په حساب سره ځنی خلک وي یا با خبره زریونه دا ویل کی چرانه سن الله باقی د خان سیب انجای کوو چې کله په جیل کې په تکلیف او چینی ورته په سیل کې اچیلو چې لکه میگان میگان او مچان مچان دا ول راځي چینی چې کوم ځایګینه خواګه نو دا یو خبره مې اوریدلې ده
ډېرو داسې ساتیانو مې اورېدل چې د هغې خبرونه اکثر نه باؤنس بیک کېږي یا ډېر کم باؤنس بیک کېږي یا ډېر مصدقه او په زموږ وایي چې انرژي ډرنک به د سنو خاطر پاور ایکس تاسو کمنټ کې هم لیکلی شي یو ټرینډ به هم زه چلوم خاطر پاور ایکس به زما به انرژي ډرنک وي البته زه انرژي ډرنک د خلکو ته رسکلو سپارښتنه نه کوم همیشه مې خواهي کوشش دی چې خلکو ته ښه مشوره ورکړي البته کاروبار دی نو خو به کېږي نو خو بل څوک یې کوي بس افسر افغان دی کوي ښه خبره به پښتون دی کوي خو کېږي دا دنیا بس رواج دی خلک سکي هم البته زار لږه مغه زار ډېره مغه خو کم وخت کې ژوند او عمر اجازه درکوي بې شکه سړی وکړي یا موقع مناسبت سره کولډ ډرنکس او سافټ ډرنکس یا دغسې انرژي ډرنکس که بنده اخلي خیر دی موقع مناسبت سره ریر او کله کله چې ضرورت وي او یا غواړي چې به زما بلډ پریشر یا داسې معاملات دي نو خیر دی خو البته دا عادت ګرځول دا د خپل وجود او د خپل کیمستري سره جوړول دا ډېر خطرناک غوندې عمل دی یا کم از کم د هغه خلکو دپاره ډېر خطرناک عمل دی کوم خلک چې د ګردې او دغسې د شوګر بلډ پریشر د مسلو سره مخامخ وي په زنور دغه ټرنډ کې برخه واخسته کور یې ودان او نور ملګري هم خاطر پاور ایکس دغه کاپي کولی شي په زنور دغه کمنټ وکړه تنها خانه نو نور ملګري هم کاپي کولی شي او زه به راتلونکي وخت کې د خپل هر پوسټ سره خاطر ایکس لګومه خاطر پاور ایکس ایکس نه توغندي خاطر پاور ایکس او دا ایکس هم دغسې غټ دی اصل کې فضل نور چې څنګه ولیکه کور یې وده خوشحاله شوم او زما د کمنټ وایه کنه تنها خان ډېره زیاته مننه عزیز په حالاتو باندې لاتللی شي ټرالی کیا حالاتو باندې لار لاړی شي ټرالی کیا نو پوهېږم یاره تاسو فیلی کوي تنها خان دا کمنټ مې سم اوچت نه کړی شي ډېر په بخنې سره که په اردو فونس کې او اردو تهجی کې ولیکم شاید اسامې دي رومن کې لږه مسله وي په دې کې بیا دنیا ته ختي چې څوک په ډیوټۍ کې هغې خلاف لاړ شي او نو بس دا ده چې ثاقب علم صحیح وایي دا طاقت لوبه ده او څوک د ړندې سترګې لاندې نو مزې کوه چې څوک د بنا سترګې لاندې ګیر شو یا ضرورت شو نو بس تا به ګیر کړي خاصه زوبۍ نه در سره یې مګر چې سهار لوټۍ له همزد علي اصغر صاحب ډېره زیاته مننه دوبۍ کې چې څومره یاران دوستان دي ټول ته سلامونه ستاسو ډېرې ملګري ته بهرحال خوب وکړه آرام وکړه اوس پاکستان کې دا وخت دی فکر کوم ها بیخي 12 بجې درې منټه د پاسه دوبۍ کې کوم وخت دی تاسو راته ووایه ځکه زه لږ کنفیوز یم چې دوبۍ ګینټۍ ونیمه وروسته زمونږ نه کوم مخکې ده نو ماته لږ کنفیوژن دی او وصل ته 2 بجې دي که نه 10 بجې دي دا ماته لږ کنفیوژن دی یا 12 بجې دي که 1 بجه ده نو محمد عمر راغی او دوتانی صاحب دی هم پیژنده کور ودان د میډیکل سټوډنټ دی فکر کوم کدن خطا کېږم نو مننه السلام علیکم سلام خوشحاله شوم چې رالی په لایو کې مولی دی او زه هم نن لایو مختصر ساتم تبصره مې غوښتي د پسر میډیکل کړی دی چې ستاسو په خیال د فیزمیتر نه وروسته به د خان صاحب خلاف ملیټري کورټ کې کاروایی وکړل شي که نه خان صاحب هم ملیټري کورټ رخته راخکل شي که نه معامله به صرف په فیزمیت باندې ودرېږي ماته داسې ښکاري چې معاملات په پیزمیت د ودرېدو نه دي او که په پیزمیت خلاف په سیاسي کیسونو کې معاملات مخکې ځي نو خان صاحب هم د چړې لاندې راځي یا د او په دې کې کیپیټل پنشمنټ خو نشي کېدی البته د عمر قید د سزا امکانات ډېر زیات دي ځکه دا د نیکسټ لیول یا د اخري لیول کوپ فیلډ جنرال کورټ مارشل چې دی دا د سنگین نویت د جرم حساب سره ارګنایز کیږي یا په ملیټری کې کورټ لګي دا عدالت لګي کورټ مارشل کیږي خو فیلډ جنرال کورټ مارشل چې کله کیږي نو دا د سنگین نویت په فوج کې چې جرایم کړي مبینه طور نو دا د هغې حوالې سره په دې کې کیپیټل پنشمنټ لایف امپریزنمنټ او شاید د رینکس واپس اخیستل او د مراعات واپس اخیستل یا اگزیکټ کنټرولرز باندې یا ډیټین ساتل یا لایف ټایم مطلب نظر بند ساتل په کور کې دا مختلف معاملات خو دي چې موسټلی لوی سزا کیږي ځکه چې د جرم نویت لوی وي دلته په باندې تورونه هم د سرکاري رازونو د افشا کولو یا د خپل هودې د ناجایز استعمال د کرپشن په نام مې کې د سازشونو د سیاست کې د مداخله د خلکو لایف انډنجر کول د خلکو ژوند ته خطر وړاندې کول او د نه هم مې سچ کم دا کیس ریوالف کیږي د دینه ګرچا پیره چورلی نو ته کې دا سي ښکاری چې خاغلی خان سي پړخته به هم معاملات زی او که خغری خان صاحب ورخته زی نو زه اوس په دې نه پوهېږم چې خان صاحب به ملیټری کورټ راخکل کیږي که نه دا سویلین کیسونو کې به دغه کیس یا د ده ګواهي د ده شهادتونه یا د ده چې کوم مواد ورکړي فیض امید نو هغه به د خان صاحب خلاف سبسټینشل ایویډنسز په دور استعمالیږي او د خان صاحب سزاګانې به ورباندې په سویلین کورټس کې هم مستحکم کیږي یا به ورباندې
جوری ور باندې لګي، یا مطلب دا چې درنیږي بور باندې خبره ده، یا خان سی بنورم جوره کې پریوځي، زه صرف دا ویل غواړم. نو حافظ سی په خپل دی نو محمد مرسی زو سی که سنه شم ویل دا تاسو خبره ده، زموږ مګن چې کله قرض وایل نو دی حقیقت کې مې پلزي سی دی دی خاندان زو سی سایل سوم لی دی ورزي مل تاسو لري لګي شای چې خو په خو خبره ورکون کې لاست اغستون کې لاس نه خی دا خو مونږه قید هم ده چې غوره دی ورکون کې لاس، او چې کله تاسو اغستون کې لاس یې نو قرض اخلي سوال خیر خیرات نو بیا خو به لاله دی شه تر لای کوي باندې لاله دی شه تر لای کوي تر لای کوي یاره تنا خان په دې بزن روسته پوې کوم زګر چې خټ ټیک ټاک هم مطلب نارمل یو خدا اوس دا شاید تاسو له جله کې وختي اس شیر ډالۍ کوي تاسو وای عادل خان سلامونه میو منه پور دی ودان محمد عمر تعالی کلی خو بار بار ملګرو به ملګرو به و بخپل ولولي زبات تیار شو نو زبا غسونه ویل شم چې تیوي خو بار حل وای انسان مو حزب انداز خو خپل ټول په خبره کو البته غیر دونه په نزو چې به نشو برداشت کولای دمر وزن و چتو جی بھائی اڑائی شو ڈنکی راجا بندے وا 30 کلو گرام نمبر زیاد وزن نو چتو سب پوئی شو دا اس خل ملکری چ سیاست پوئی گیا تے شو تو استیارو باندې پوئی کی شاید اگے پوئی شو یو ز پخپل نیم پوئی چ ماسو ویل عادل خان سلام علیکم و علیکم السلام و رحمت اللہ و برکاتہ نو بس ډیره زیاته مننه او نن د پاره شاید دغه کافی و چې وګورئ البته کوم ملګری په منشن کولای شي خاطر لیک ته خو هم خاطره شو یاره خاطر لیک سیاست نه بیخي پیال خاطر لیک وس خو انرژي ډرینګ سره خاطر جی خاطر لیک وس خپل بالا ما دې معاملات کې سیاست نه زبیر تر ریټایر شو ملکی ها محمد خبره د مومند زه د جمی علماء او د پټای نه لاړم مطلب زه هم علماء او خپل پټای نه لاړم خاطر لیک نه ما استفا ورکړه مومند ورا کوم مشرکاس چې لیونه بده کرو یا بنه شي بس یا بس شغلی زمو شوق موقف خو لکه هغه وجه ماد ولا ما ده پاټا دې استفا ورکړه نو موږ هم بس د خاطر لیک نو مان منهدم نه بلکې بس کل عدم نه وګرځو یعنی تحلیل کا ختم می کشا په کار مان یار ارمان ولا خبر زکه مکو هغه ویډیو غانی ما دې ټکړي دا غزوی زما سره به تکړي وو لکه هغه وجه یار بس دا په دې قار باندې اخته دي او با امر مجبوری بس لکه سو او بچو ته تکلیف ته فرونه ویلو چې دا خلکو تکلیف یار مشرونه وسلو خدای په قهر اخته شي او ماته یو کلیوال وی چې هغه وایي چې جان مطلب هر څه کې زه ځم بس دا به زه کوم د دوبۍ ټایمنګ لري اصغر وایي چې یو لس بجې واته منټرې پاکستان کې دولس بجې واته منټرې فکر کوم اگزیکټلی دولس بجې یو دولس بجې واته منټرې تاریخ بدل شوی یو لسم دی میاشتې د درې میاشتې نه زیاته واښ په مطلب تنخواه دا خلک په دې باندې پوهېږي چې دا څومره ورځ اوړي نو سړی څومره ریلیف ته میلاوي کې یو ورځ چې تیریږي تاریخ بدلېږي اینیوی چې لاله متل دی و چې بار نه وړی نو خر خر کېږم په ځن لور صاحب صحیح وایي مونږ ته ډنګ کې راجا غوندې مونږ 30 کلو ګرام نه بره نو او په دې ملک سیاست میاست چې لاله سره په مخ دا مال ټول په سکرپټ روان دی خبره دغه ده وایي دلته خو بیا هم نو بس خلکو حق دی سیاست یو ډېر ښه کار دی یو ډېر ښه کاز دپاره کېږي البته چې په چا بندیز وي هغه دی نه کوي څوک سره انداز کېدی شي منفي طور نو هغه دې نه سره انداز کېږي او سیاست دی پریښودل شي چې سیاست دانان او عوام څنګه غواړي ملک تنظیم سره یعنی اصولا خو په کار ده دا خو زما استاد یو لوسی شهري غوندي دا زموږ غوښتنه ده چې پاید دغه سی وشي خو په ضرور وایي چې څونه بار وړی شي نو بس او لالا ما ته برینډ امبیسډر د میلاو شي بالکل ته برینډ امبیسډر شوي او که ته کوم ځای ډسټریبیوشن غواړي بلکې زه تاله د ملک نه بلکې تاله د ریجن که ته وایي چې جی سی سی ملکونو نو هغې ډسټریبیوشن هم در کوم که ته وایي چې سنټرل ایشین ملکونو یا د ریشین پخواني سویت یونین یا اوس چې کوم چچنیا او دغه قازق او دا مده دا نور دا یعنی قفقاز ملکونه یا دا چین روس سره چې کوم یون که دغه چینی بلاک والا مطلب ساؤت کوریا نارتھ کوریا او دا تایوان او یو ځای بل ځای دا ایون که دغه مشرقي بعید والا دا ملیشیا سنگاپور دغه ملکونه برینډ وقدار چې ته بالکل برینډ نه بلکې ته ډسټریبیوشن هم والا او ته امبیسډر هم شوې بس ته پیسې مې سیره لیږه او بس پیسې نیمې ستا او نیمې زما او خاطر پاور ایکس چې کوم دی نو دا به رسوو البته زه روزګاري قسم انسان یم واچ کړه روزګار کړه نو ماسه سیاست چې په ښه توګه وشي د ملک کې خو کلیئر سیاست کې دومره ځان ته کار وکړي
نو پلیر سیاست دا سیاست سو وای هر ګران کار خو دین دا قسم به مو دمر بس نو ډیره زیاته مننه سای کمنټون د پر 11 اکتوبر جرګه خو ټایم او بالکل 11 اکتوبر د جرګه ټایم پوره شو دا اوس به موږ شم خان لخت زو یا غسو یا غسیلا یا غبوس خما غبوس کړی چې موږ زلا یو مونږ دا غبوس په مینه کتلې کوم ملګری منشن کولې شي یا چا سره ایډ یو منشن یې اشم خان چې دا غلا یې مل وسیلان کی فریقین دی سپو تحمل نکار وخلی نو غیر حقیقی مطالبه کلم نه پکاره او دمره خلکو ایکسپیکټیشن او چتول چې کوم دی جرګه نه یا مرکه نه بس ٹھیک تھی نارمل ہوں دیا من دے تحریک دے روان دے پی ٹی ایم دے پی ٹی آئی دا بل نے این پی دا سو کم بس تحریک کئی غیر حقیقی توقعات دے خلق نو چاہتے غیر حقیقی مطالبے دی نہ کئی غیر حقیقی تمی دی نہ کئی غیر حقیقی حقوقتن دی نہ کئی غیر حقیقی منزل دے ہم نہ ٹاکی منزل و منزل دے ریئلسٹک و ساتھی دا پکار دا خو چونکہ خلق بعض وقت جذبات و کرائے شدہ سے پیسلی ہو کہ جب دا اشتخل کو تحریک نے اڑا دا کہ چارہ مطالبے پورا نہ شوے پرس کو زمین استڑے زے ونے نہیں وغیرہ وغیرہ نو نو تختم سی مور کو نہ شوم والے کو تختم نہ پسند نو بہرحال اسے وقت پورا شو بیا ہم دا غی چرکے بخپل اثر یہ وہ با شاید ہی ہم پر اسبن کی وقت کے غیر کے مطالبے نہ دا غی پتا پاگے من سور دل والے نو اشم خان من تو خیر کام ٹڑک دا تا سلا شی ہلتے شاید اینی وے دا گپ شی اپیل تنز و لائٹ موڈ کر وانی خبری کی گئی خیر دے اور ایک مائن کئی دیم سوک نو سوک چیزا تا وہ خواتم نو سایدی چیزا جرگے او دا مرکے او دا مطالبی او دا حجرے ہر خبر دی کنی منی شی تا سوکے چی اپارش نو مانی بتا ہوں چکے نو مائن زین وہ تا نو چیزا مگا سی لائٹ را موڈ خبر کنو را گوی خپل کار چی دینو اگر دا کا حی دے اگر کی خپل کردار ہے لوگ بولے پتیر سپا گیا تا کہا لیکی دا غین سوکی کار نجی کولے خلکو پا یونین او ری یونین کی او دا خلکو پا اگر ستونزی چی اگر پا کارنرز کی وی پا کوریڈورز کی وی پٹی وی ورکی وی اگر مسئلے چی ماو تا نوی معلوم خلق دا تیرے دا خاص اقی بلمو چی آواز دو دیر سلو چون زو خواواز نمان تار والا مایک لگا ولی دیارا نو ان سونه لک مین سٹریم میک لري دلم ته کارنرز مسئلے وی هغه خلک مسئلے چا کړي لري پټي مسئلے وی هغه کارنر کړي وو بالکل محمود مرور د الله فهمان لاله ډیزاین ته اروم د خاطر پاورکس بس میټا له پرام پر کو میټا اے ائی لا چې بس مال داو کوم لا هغه کو یو جنیس کی یو الک اس کی یو دایس کی یو مشر اس کی نو بس هغه لور کو ود رائټینګ ایس کنه تاسو وته لیکو پرام کې چې دا رائټینګ پیراوله بالکل نو باندې سابین پر پکې نوی ماي ته شو او نو دا د دې د دې ته هیڅ نو ډیر ځات خکر دار دی کنټریبیوشن دی او تاریخ په اوږدو کې د هر تحریک خپل یو کردار د خلکو په هغه کې د خلکو په شعور په سطح او چتاولو کې په معاملاتو باندې فهم او د انډرستانډینګ پیدا کولو کې د سم مسلې چې هغه د ټولو مسلې د قام مسلې خو مګر ورکه قام ته خبر نه هغه مین سټریم تر وړاندې نو دا ټولې خبرې چې کوم دي نو تام هر ایک زپاری باندې خبرې کول نه غواړم خو هغه ما وړاندې وی چې مې څه نه کوم دا خزه کوم لګري نه اکثر نشي چې مې نه کوم زمې ته نه خبر چې مې سره وانه چاره وانه دا برات حسین سید وای تام هر ایک نو هغه زوی ما سره به تکړی و ما پرونم دا ویلو چې دا تاسو خلک مشران دي خو دې وطن کې هدایت کوي خو دا بس نه خپل غوندي خبره ده بس نه کې کوم له بس لري ملند او غیره نه دی پکار ځکه چې هغه غیر چا پر بچو دا خیال چې ګني مناسب نه ده خو دا مناسب نه ده بابا ټیک دی خپل حال بس ټیک دی خوشاله دی اوس چې هغه کوي ټیک ټاک او دا ډیر خلک کوي بس دې هم کوي سب دوه سبا کارم کوي بس نارمل باسی من پسی ملانڈ نکا پیشا پہ لگا ہولے آغا با نکو دا غینا با تیر شو باقی سیدہ بس کئی دینا من بس ہوا گیا صرف دن بویلے شو بچولم پا دی من سڑک درنا ولی نگی پکار بس ٹھیک تا یار بابا دی بس بخول چوک کیا اختا شوی دینا بچی بے غریبان سو کی بس آخی بخبل کار کئی دی خبل کار کئی دی بخبل ٹک ٹاک کئی آخی دی خبل فیس بک کئی زما خدا جزانه درخواست دی چې کسو کې نوسی کسو کې بچی کسو کې قرنی کسو کې بوری ونی امی تا تما دا بد خبر نه دا دی شو ټیک اٹ ویری نارمل عام نارمل خبر دی وګړي زما خپل دا خیال دی البته موږ بلند حق نه لرو چې بچی افن کی یا خطا کی اور باندې نوسی یا کروسی یا خورینا یا وریرونا یا خپل خپلوان یا د کلی خلک نو بیا حق نه لرو یعنی چاقی ان پرسن تا تو ہوئی چی من پا دیوانی خپکی ہوئی یا پی زوری ہوئی یا زمان ندخوا خوا
نو دا د افریقي او د پاکستان میت زه اوس سید خبر ته منځ نه مخفت میش نه برحال میچ په زهم لګ اپډیټس واخلم تاسو هم میچونو غوړي شاید نن ملګری زیاتره چونکی خلک میچونو کرکټ فالو کوي او فیسبوک کې چې کوم خلک نا وخته پورې خو نه خو کرکټ ګوري درته وایي چې اواز شابه حسین او ټام هرک دی او لقمان منډی ملګری دی یوه ورځ راسه میلاو شوی و اینی وی زه په واک باندې وم او دې ګاډي ته یا سر لوډنګ ان لوډنګ روانو یا کلي ته په لار باندې پیښور نور سره میلاو شوی هم ټام هرک او کور دی ودان نوم خود رانه هیر دی خو بل بار دومره تیار دي چې او ته مغل ځواني لالا که ستاسو بچي وي پیسې لري نو ته لندن کې لیږي که نه دغه انقلاب غواړي یاره زه خو داسې انقلابونه نه غواړم چې هغه انریالیسټیک وي او زه د انقلابونو په ځای د ارتقا قایل یم په ځای نور نو بس ما خو نوښ نه ډېر دا موقف دی چې دلته بدلون دوه لارې دي یوه ارتقا ده یو انقلاب دی د انقلاب په ځای زه د ارتقا او د شعور او د آګاهۍ او مین سټریمنګ او مطالبې او سیاست او جرګې او مرکې ناستې ولاړې سطح منلي سما منلي سه خپل فرض پوره کړي سه خپل حق ادا کړي وغیره وغیره بس په دې شیز باندې مې یقین دی او د سبا نه دې نن ښه کړی بل سبا دې د سبا نه ښه کړی لا بل سبا دې د بل سبا نه ښه کړی این ادا حاضر قیاس سو آن این سو فور دغسې مخکې ژوند موزي د پرون نه دې نن ښې د دې نسل نه دې راتلونکی نسل ښې د هغې نه دې پسې بل ښې ترې د پرون نه ښې ترې د تېر نسل نه ښې ستا ژوند ستا لباس دې ښې نو یا زه زده کړې لیول دې ستا ښې د خپلو ابا او اجدادو نه یا د ذهنیت لیول دې ښې یا د تهذیب لیول دې ښې د تېرو نه بیا د راتلونکو دوستانه ښې د نوي نسل دې زمونږ نه ښې وغیره وغیره ادا حاضر القیاس یعنی دغسې به تا چکر مخکې بوزو نو زه خو دغه فکر کوم او زه په دغه باندې په ځل نور یقین ساتم نو ما له کوم مقاره تللی وه چې میوې لندن ته ځي امریکې ته زده کړې به کولې نو د دې انقلابونو لپاره ځان وجل چې کوم دي دا مناسب ما ته نه ښکاري پنځه معنی سیاست یو مهذب کار دی د انقلابونو د بدلونونو دپاره مهذب سیاست پکار دی ارتقایي غوندې سیاست پکار دی خبرو ټیبل ټاپ جرګه مرکه غونډه دا قسم شي ټرمپ کاکا سره به انشاءالله ګپ لګوم ځکه چې کله حالا پخلی خو اوس هغه فیج باندې ملګرو ته زیات نه رسېږي لکه سړی ډی موټیویټ یا اوس مخکې به ډېر رسېد فیج په ډېر په حال وو شاید ملګري هغه سه اکټیو نه یا شاید زما کنټینټس بل دی چې لږ هغه یو شانوالی پکې راشي نو بیا سړی لږ هغه بوریت محسوسوي هغه ابتدایي غوندې دا خو فطري خبره ده چې هغه سه خوند یعنی سم چې په ابتدا کې یا وایرل فیکټر پکې نه نو او دا فطري ده لکه سیزونه بس خو بیا یو اسلوب دی یا سل پکې قسمونه وشي نو بس ټیک ته بیا هغسې مزه هم نه کوي او زما دپاره دا فطري ده زه په دې رجحاناتو باندې یا په ټرینډنګ باندې لږ ډېر آګاه یم چې دا بالکل عین فطري ده دغسې کېږي دی کوم د خفګان خبره ماته نه ښکاري نو البته لږ نوې که تاسې انګلینګ پکې کېږي یا نوې ټچ ورکول کېږي یا نوې سسیز برانډنګ یا ری برانډنګ ری لانچنګ کېدای شي ویل اینډ ګوډ I will be taking it to consideration. زبدا غواړم چې کنسیډر کوم او تاسو ویډیو ایډیټ زه بالکل ایډیټنګ کولی د سره ماشم بلکې زه خو څنګه چې ریکارډ کوم نو هغه سې میل ورکوي بالکل کله کله پیسې لیک میکس را چې کولی شم نور کټنګ ښکته بره دا بیخي زه نشم کولی او ام ناټ یوز ټو بس نشم د ایډیټنګ میټینګ په ځای لیکل میکل او سی ویل گزاره کوم لیکل بیا گزاره کوم لکه راغونډولی شم جواد خان ډېره زیاته مننه ده صاحب هم څوک بور کېږي ډېره مننه جواد او سعود سینی دې مینشن نه کړم جواد خان نو دا زیاته وو که شاید یوه کمره کې سلامونه مې ومنه کورم ودان او خوشحاله شوم نو ستا دون نظر دی کنه زه خو خپل د خپل ځان نم بور کېږم جاوید خان راغی او چې لږ گیم بالکل گیم ګوري پبخا گیم کو پبجی سو دی جاوید خان ډېره مننه او پبجی زه مار والا نه لاو بل یو گیم هم اوسه پورې نه دی کړی په موبایل باندې زما بد نصیبي وغړی اوسه پوهېږم نه چې مار والا مې پخوا کړی مار چونکې ډېر اسان دي او مشران دي کونې کوي د خلکو نو اوس په کې بوډاګان ماشاء الله اوس هم ښه دي زمونږ بوډاګان ښه دي خو هم نه شو کولی شاید هغسې اوس نو پبجی کې بس دا خبره ده ډېره زیاته مننه په ځل نورو چې تا مسلسل کمنټونه را وکړه خوشحاله شوم او ځینې ملګري بره ښکاري البته کمنټس نه راځي حسین سید زما استا وادیم کان ډېر کم دی ځکه چې مولانا صاحبان وو چې شم سقوط قیمت علامه ده نو بس وو یار خدای دې هغه وکړي چې په زما استا پکې خیر وي او ټوله لمبه کې خیر وي نو که مونږ ونه کم ځسې غټ خبر نه چې زمونږ نسل په معدوم شي سر ډاینوسار نه وي چې ورک به شو پس د خدای ډېر انسانان دي ډېر پښتانه دي آبادي هسې مال لوړي په ګروت کې ده
یو پاپولیشن ایکسپلوژن دی یو دماغ خیز انداز کی مخیزی او ایکسپوننشلی گرو کی وسایل کمی کی مسائل سی وکی او انسانان تر خطر بیت ته پاره ډیر وسه وسایل ضرورت دی کم مسلو ضرورت دی او خا سعود ځان له میچ په مخ ته شاید کرکټ د سکریز وی مام لشل کړه ډیر وی کریس پاتې شي پینځل لشل کړه نو جواد خان ټیک وچې سعود په خپل میچ په کریس باندې او ماته به هم بال ټو بال یادو چې پلان کې دا و شو سید انور امیر سویل جاوید میادا سلیم ملک کی چا سوتې تور مان بالو کو راشد لطیف کټ پو کو سویپ او غیر وغیرہ یعنی میمون خان خدیت راشد لطیف خالد نو وی له سوخت په ریب ځنی خلکو د اخیر عمر کوی کریزی وز ما بیخی لوی ایونټس نه لاو پس کې دي چې سپینې چاو ګټ چاو بی لاغم نومره چې اپډیټ شو ګورم خکته مره یا شاز نه در کل کل میچ ګورم دي چې سپی لک حسن سنی خیز میچ وی اده سی روایتي حریف وی یا تاریخی میچ وی سیم فاینل وی فاینل وی یا لانچینګ اول نه میچ وی کیک اپ وی سٹارټ دټس اٹ نو ډیر مننه زه به ستاسو اجازه وغواړم په مغه سړه دعا سره چې هر چېرته چې ښاد آباد او بریالي اوسې او نن مې آواز البته دا راته پخې کوی چې آواز مې نن دا وایر والا مایک لګولی و ود وایر نو هغه وایرلس مې زه کله ریکړو چې هغه به کنیکټ کېده به ډیس کله به چارج پکې ختم شو نو دا وایر والا تار چې کوم مایک چې کوم مې دی که چارج مار ضرورت نه بس دلته پلګ ان شوی دی او دلته نه زه غږېږم که زه وزم چې نږدې کړم نو بیا به څنګه یي او دا راته په آخري مینټ کې خامخه وایي چې اوس ما لږ یو یو سټپ برکه نو شاید یا داسې ونیسم نو بیا د دې اثر شته که نه شته په غږ کې څه خوالی بدوالی راځي که نه ځي او یعنی کوالټي امپروو کوي نه امپروو کوي شونډو ته نږدې نیول غواړي ریزوننس شته گونج راځي آواز کرسپی کلیئر دی او که نه شور پکې راځي نویزی دی نو دا راته تاسو وایي ما ځان سره داسې ونیوم بیا څنګه لګي چې کله اوسګار مې لړله بیا یو کال نتن یهو ته وکړه او ټیک ته دغه دوه ښه آیډیا دي نتن وهو ټرمپ بشر الاسد هم دی نو اني وی دا درې دوه درې ښه آیډیاز دي آواز ډېر کم و نو موږ ورته مایک ولګو ښه دا اوس ملګری وایي چې حسین سید وایي اوس آواز څنګه دی مطلب دا چې زه کله نږدې کړم یا یو څه د مرۍ د تل نه وغږېږم نو بیا غږ څنګه راځي نه پوهېږم ما خو ځان له تار والا مایک هم پیدا کړی زه بیا وروسته خپله باندې یو منټ واورم چې یاره کله ما نږدې کړه نو څنګه تاثیر کې بدلون ناغې یا غږ په لوړوالي چیتوالي ټیټوالي کې تغیر تبدیلی راله که رانله نو حسین سید وایي چې آواز ډېر کم و نو موږ ورته مایک ولګو یعنی هیډفون یاد دی زما په خیال سره مایک البته ما ځان ته نږدې کړ شاید لږ ډېر اثر ورباندې پرېوتی وي او ماته بل هم لږ اندازه وشي په راتلونکي کې مایک ځان سره ونیسم یا یې دلته کلیپ کړم نو دا به اوس تاسو راته ویلی شي کله چې لاندې و په کالر په آخري سطح و نو هغه وخت کې آواز څنګه و اوس پکې څومره تغییر راغلی دی که تاسو راته ووایي ډېره به ښیي که نه زه به وروسته بیا خپل هم دا دورانیه د آخري دوه درې منټه چې کوم دي نو دلته به نوټ کړمه چې کوم فرق پرې وځي که نه د مایک نږدې کولو سره مایک لرې کولو سره سبا به سکول ته تلل غواړي فضل نور وایي کور و مدان ښه شپه خواږه خوبونه سردار علم شینواري او غږ چې کله په دې باره کې راته یو ملګری نیم کمنټ وکړي البته سلو کنیکشن ښیي نو شاید که د ملګرو کمنټس راځي ماته به نه ښکاري نشم ویلی بخانې سره انټرنیټ نن ډېر زیات کمزورې دی او د هغې ښکاره وجه دا ده چې میچ دی نو زیات خلک سټریمینګ کوي به میچ به ګوري اپډیټس او ډېر خلک به ویډیو سټریمینګ کوي او کله چې ورباندې آواز کم دی ښه مایک بندوبست وکړه نو دا سردار علم وایي چې د دې ملګري موبایل خراب دی شاید اوس دا به زه په خپله هم لږ نوټ کوم سردار علم سردار اسد شینواري او حسین سید شاید ستاسو د موبایل کې کومه ستونزه وي ځکه چې دا وایر والا خو داسې وي چې یو خو هغه بلوټوت والا وي یعنی وایرلس وي نو هغې کې خو ښکته بره راتلی شي یا ترانسمیشن سم ونهشو هلته ریسپشن سم ونهشو ترانسیور وي اکچولي او دا خو داسې ترانسیور وي چې ترانسیور نه بلکې دا خو په
تار په ذریعہ باندې مخکې زی باسط خان افغان دې د قندار نه راغی کتابتون کې کار کوي ماته یاد دی بیګا هم راغلی و نو دا ته ووایه سلام جانان چې سلام ته وعلیکم السلام خو چې غږ باندې کومه سرخه باسط افغان وایي چې هم وایي چې غږ سلو دی زه به خپله هم چې کوم وروسته نو دا یو بله ستونزه ده نن کې دا ما به زر دوله سو روپۍ اوس نن راواخیستلو بده مرغه چې دا ما سم نه بوزي نو دا به سره ما سره وړم پنځم مایک وي چې زما سفر راسرئ او زه به دا غم کوم چې یاره زما آواز صفا راشي لاړ شي خلکو ته ملګري مې سم واورېدل شي واورېدلی شي نو که بیا هم نن هم دا مسلانی حل شوي نو بیا ما سره هېڅ چاره نشته ما وایرلس هم ازمایلی دي او دا نن ود وایر دا مایک دی او ځان ته مې نږدې هم که او لږ د زړه د تل نه یا د مرۍ د تل نه غږېږم نو که اوس هم ستونزه وي نو شاید دا به کومه تکنیکي ستونزه وي یا به د انټرنیټ خرابي یا ستاسو موبایل شاید بدل وي بای ډیفالټ ادم عدنان خان سلامون ته وعلیکم سلام راته ووایه چې غږ مې اوس څنګه صفا درځي یو ملګري شینواري صاحب ولي که لاست شینواري صاحب چې وړاندې هم صحیح و اوس هم صحیح دی نو شاید اوس دی هم ټیک وي پهله هم ټیک وو اوس هم ټیک ټاک دی لالا دې ملګري موبایل خراب دی نه په خپله پردۍ لهجه کې لیکلي دي دا پردۍ لهجه شینواري هم دغه د خیبر افریدیانو شینواریانو خو زیاتره دا د افریدو متعلق دا ګمان کېږي چې د دمخیل او کوهاټ او لرې پرتو سیمو چې کوم افریدي دي نو هغې د خراب وي اني وی اوس اواز اواز باسط افغان نه هغې د قندار نه نو هغه سره سلام کلام وشو په دې خوشحاله شوم البته هغه وویل چې اواز ورو دی زه به خپله هم وروسته په دې ویډیو د پای دا شیبې چې کوم دي کوشش به وکړم چې اثر نوټ کړی شم او عدنان خان ډېره زیاته مننه اوکې دی نو اوکې دا که اوکې دی اواز نو دا راته تاسو ووایه عدنان خان سلامونه ته وعلیکم السلام البته د اواز باره کې راته ووایه چې आवाज وکې دې کنه ما څه ویل دا وکې دا زه دلته لږ کنفیوز شوم لږ نه بلکې فورا کنفیوز یم نو میک اټ کلیر ټو می دا ماته وایي چې زما आवाज سم صفا اورېدل کېږي کنه کني چې بیا بل څه متبادل هو کوم یا کم اس کم دا مایک پر ته واپس کوم نو هغه د خپلو نسواره سګرټ روپۍ وتی واپس وایم ځکه ملګری دی هغه ویلو چې چیکې که خیر دی نو دا یو ښه موقعه په لاس راغلی چې ملګرو ته پام راوګرځو او چیک کړی شم زه به پخپله هم وګورم البته انټرنیټ کې به هم لږ ستونزه وي پاکستان افغانستان کې یا دې سیمو کې ولې چې باسط افغان نه وي سلو دی بالکل باسط افغان نه انټرنیټ کې به هم لږ ستونزه وي سټریمنګ ډېر زیات په کېږي او دا هم شاید اثر وپرې باسي په دغه زه بیا سبا د ورځې لږ تیز غږ سره چیک کما لږ لرې لږ نږدې لږ پلګ او ویډیو به ریکارډ کوم نو شاید ما ته بهتره راغې فینش والا بټن د برستن نه دی اورم ډېره زیاته مننه او اواز صفا دی عدنان خان وی نو شاید ځینې موبایل دې کې کمپیټیبلټی ایشو وي ځینې موبایل سره دا سمون خوري ځینو سره نه خوري دا امکان مشته ځکه د ټکنالوژي دور دی مونږ پوهیږو نه مونږ د زړې زمانې خلک یي خو بیا به دې څوک کوم چې د دې نه اوس وروسته اخري مرحله دا پاتې چې هغه غټ مایک پیدا کړم پوډکاسټ راځی چې استعمالوي هغه مخامخ چې لګېدلی هغه یو ګول غوندې شی یو بیا پای کې هغه دغه یو سې یو پوره نظام غوندې یو ځان له ځان له یو جدا سیستم یا پوره فلم وي نو باسط افغان صاحب وایي چې 40 منډې کړې ټیسټ به ولاړ دی محمد رضوان نو هغوی والیوم رو کړی ځکه ورو دی لالا دا کوم ملګري چې وایي آواز رو دی هغوی والیوم رو کړی دی یعنی والیوم یې کم کړی دی او ځکه وایي چې ورو دی نو دا به ستاسو ته هم اندازه لګي او مختلف موبایل کمپیټیبلټي یا د دې هغه اډاپټیبلټي شاید مختلف وي او تارم لږ اوږد دی اوږد نه لږ نه کافي پته نه لګي میټرو په حساب خو نه پوهېږم خو داسې یو 30 فوټ به وي 30 فوټ پورې به اوږد وي ځکه چې او 10 فوټه پرس خو دا کمره ده نو شل فوټ کم از کم مایک به وي یعنی دا تار به وي نو خو اوږد چکر مې پیدا کړی دی مطلب دی چې خدای دې وکړي چې آواز سم براډکاسټ کړي نو بیا به د اوږد لرې ځای نه به غږېږم او کنټ براډکاسټ کوي بیا خپل مایکروفون ته شمو یادې پرلم هغه مایک دی چې کومه ګول شیل کې دلیا سنگرانو ته نو فورکاسټر زه اوس ډیر زیات استعمالې وړ پینسی کړه باندې مایک پینسی کړه مایک پینسی کړه مایلس پکې
نو بس هغه پنځه کړې ما به بیا باسې ته افغان پیدا کړم دا به وروسته ما ته په خپله هم لږ ډېر اندازه وشي یا شاید سبا ټرانسمیشن کې یا سبا براډکاسټ کې بیا شاید نور هم وپوهېږم ملګري ښه فیډبیک راکړي که ښه نه وي نو بس بیا به نه استعمالوم پراته به نو بس د تاوان خو خپل ځای دی خو لکه ګیجرس میجرس اوس د ژوند ضرورت وي بل به پیدا کړم خدای دې ما لري خدای دې تاسو لري نو مایکونه به کېږي البته خدای دې وکړي چې یو داسې مایک را پیدا شي چې هغه ټول ملګري ورباندې ویل اتفاق ووایي یا جمهور ملګري په اتفاق وکړي چې بالکل آواز دا سم دی او د دې ناخوا دېخوا مزه نو داسې یو مایک کله هم په لاس راغی چې په هغې باندې جمهور ملګري یا جمهور فیسبوک چې کوم دي هغو په اتفاق وکړي چې دا بل اتفاق آواز صفا دی او ټول په دې باندې راضي یو نو ظاهر خبره ده زه به هم قانع شوم چې او دا سم دی قانع کا بېله خبره ده قانع کا کله یو سوی کله بل سوی هغه نوی مباسط افغان صاحب نو مننه رضوان دی ټیسټ میچ لوبه ولاړ 45 بال 40 منډې کړي خاوس مې بیخي خبر سم را واغست پاکستان د افریقي میچ دی د پاکستان بیټنګ دی شاید زیات ملګري د کرکټ په تماشا یې نو بیسټ آف لک پر بوت دی ټیم څوک هم چې ښه لوبه کوي ودې ګټي او لوبه ویده دی لپاره پخوا به مې پر ډېر زړه خوړو چې هغه وبیلو هغه وګټه کې چې نه بیټ رکړې باسونه اوس 24 بال 60 رنز پاتې دي رضوان امیر چې په 25 خدا زما به خیال سره ډېر کروشل سټیج کې دی میچ نو زه به هم لږ فالو کوم او که وروسته وخت وفا کول او ملګري وو نو بیا به پوسټ میچ تبصره خو نه البته فیډبیک به واخلم ځکه چې زه به هم داخل وګورم 24 بال باندې 60 ماته نه ښکاري چې د اسانی د افریقي اګینسټ دا ګران دی سټپ بیا د تار وجه ده خدا تار خو زه لنولې نشم خو د پینسیکلو ټکی پورې لږ چې عبدالرحمن کاکا والله ظالم آئی کیوں یہ اندھا پا وہاں پہ چکڑا چھ ماں ہوئے ہیں بیقی میں پہ یہ تخیل کی میں داگا گا انداز ہم تاو چھو پین چکڑا ہی لس نو بیقی بس زمان ستا آئی کیوں کو میڑے رگاٹا ہوں دا خولا کدا خبر ستا بیقی انداز ستا مدی سمان مزو کی پوری خیو گز دری پوٹائی نو دا می پوری په مزغو کې رال چې پنځه کړه وای ځان به دا کوم پودکاسټر چې لګي دی او پنځه کړه وای لست ما غو نوري خبرې هم دا په ذهن کې رالي شاید تا بیا درک کړی چې کوم خبرې او اصول والا خبره او دسی مطلب غو نوري خبرې اوس تا ته څو یم او شته پکې د نیکو کارې خاص سامان نو هغه خبرې په مزغو کې رالي ازنی غیر پارلیمانی ټکی هم په مزغو کې راغله دا بیا یو ځل شاید درک کړي یا هېڅ کړي دي چې ما مزغو کې غیر پارلیمانی ټکی هم راغله خو بخت الرحمن الله خوږ سړی دی خدای دې آباد ساتي هو خلک یې تنګۍ خو اوس خلک لږ خړي لږ نسبتا ورو ورو د خلکو رویو سره ښه کېږي لږ ډیلینګ یو سره ښه شوی دی مخکې به خلکو ډېر زیات بېځای ټسو اوس خلک لږ په مهذب انداز کې ټسوي کار نه دی چې نیټ مسله نه یې حل شوي دا خبر دا د نیټ مایکروفون څخه بلم وي نیټ خو پاکستان کې چې هم د سو پورې نو سا فایبر پاسټ والا ډیجیټل چې کوم ډیجیټل سره بل څوک مزغو کې راغی او بس بیا به اوس شینواري صاحب بیا سب چې مزغو کې پلانې راغی مطلب هغه فایبر پاسټ والا ډیش والا نیټ مې نه لګولې کنه او عدنان مروت دی لکی مروت نه نو ډېره زیاته مننه عمر زه په ترخې خبرې مرم عمر دراز مروته زما د قتل ډېر فکرونه دي یاران نه کوي نو عمر دراز مروت له خدای جنت الفردوس نصیب کی په پښتو ادب باندې بیا یو بل مو کور مې ته په مزه په مکران هغه مروت وو سندرغاړی بیا زما دغه میر شو خاطر چې لکه مروت نه یم در سره ډېر زیات مرکز زموږ یو ملګری دی پولیس والا زه بیا منشن کوم وسته او غی دلته لوی شوی دی 70s دی په خودی مروت نو کله کله راته صحبت کوي نو صحبت جوړی او صادق امین صاحب په یوه اداره کې راسره نو هغه به هم صحبت راته جوړو نو لکه مروت خلکو کلتور ډېر ژوند دی او ډېر په ژوند مین خلک دی د جمعیت العلماء اسلام په جلسو کې ډول غږیږي او اترم کیږي نو دا بیا خوندور خلک دی او ټول خلک ټول پښتانه خوندور دي خو لکه د جمعیت العلماء اسلام په هغه برګو په هغه جنډي ورسره هغه ډول سورنا وي نو دا ډېر انټرسټنګ غوندې خبره ده زما دپاره شاید ما مخکې نه کتلي
هغه کاږي ټوپی وایم دوه میلو نو ډیجیټل چې کوم دی هغه فایبر فاسټ وزن ته ولګوم که خدای پاک دې بلې میاشت کې څه تنخواه مخکې وشته پینډه او پینډه یا صحبته نو پینډې دپاره اوس هغه مونږ ته میر پاچا صاحب وایي چې یار کورنۍ چل را پیدا کړې اوس کورنۍ چلل ته به درې درې نیم زر روپۍ دی ابل اوس د ولي الله میشت له یو کس خرڅوو چې یاره زه دا خرڅوم که لس زره یې وکړې دولس زره یې وکړې ما ته یې پینډ او صحبت حیات کړو چې یار دا پینډ او صحبت خو ډېر زیات ګران اکثر شارپونه ډیمیج کوي ځکه ورته سم کار نه کوي ښه شارپونه شارپونو سره به ستا په ذهن کې سو وردي پوش ګرو والا یا پی ټي ایم ای ټي ایس قصه به راغلي خو زه چې خطرناک زبون ته زه لاس نه ورکړم زه په خپلو حدونو کې اوسېږم بلکې زه د خپلې پلاستن څخه پیغل تارونه ډیمیج کیږي شارک چې کوم میان دي یا ویل دي یا څه چې دي نو سردار شینواری سے وقت پوخ دسی تارونه چیڑی چی منگم ریڈ لائن تو دا وقت زڑ اس کنیک شو کور دی ودانی پیر زات مننا دا غد ودری مل گرو چتر پایرا سر پات شو زبس اجازه خلم دلوی مهربان او بخون کی خدای پامان ما خپل دوغان کی ات ساتي دا غچا خیال ساتي سوک چی زان خپل بخپل نشی ساتنه می چوری ما هم خبر کی زهم کوشش کوم چی می چور مو بیا د تاسو کې څنګه چې کمنټ لیکم نو ستاسو د بس مسله دا ډیره زیاته مننه